نو عزیزان هم انجینو ولی زما دشمن دی ولی دا انجینو آغا نده چه ده ده پس مکا ده پیرنگی ده لرکولو آغاز چه ده آغا دیوبند کرده و ده پیرنگی ده لرکولو تحریک چه ده آشیخ الہم مولانا محمود الحسن شروع کرے ہو داغسر امرگری بیا مولانا حسین احمد مدنی ہو داغسر امرگری بیا مولانا بلکلام آزاد ہو داغسر امرگری بیا مفتی کفایت اللہ ہو دا داغر ڈلاوا دا آغا خلق دے چھ پیرنگیانو بولی ہو اور دا مالٹی پا سمندر کے پا جیلنوں کے بے قید کرو سلور سلور اور پینزے پینزے کالا با دا مالٹے پہ جیلونوں کے پراتے ہوئے ستا پدیس خاکوٹ کے میاں عزر بل سے تیر شوئے دے 110-115 سال عمر کی اس اس وفات شو دا با پہ مالٹے کے دا شیخ الہن سر قید ہو دا گا دا مالٹے کولی کسی مونگ تکڑی دی چی مونگ دالتا سکول او سنگا بم وقت پیروڑ بیاد شیخ الہن مرگری پسو بسرک کے دری کسو یو دا ترمزو عجی سے وہ چکو ممندو نبے دا پیرنگیانو سر غزا کولا او دا شبقد پا قلعا کے بے انگریزان بیشتل اغا بم چکم انگریزانو پہ غرزو لے دے آبان اوسم مالی دلے دے دا ترمزو عجی سے دا قبر سر پروت دے انہی ورشی ممندو تا پا غازی آباد کی او گوڑی اوسم پروت دے او نا چلے دو نا دا شیخ الہن پا ہدایاتو با دا ترمزو عجی سے دا ممندو نا غزا دا انگریزانو سرو دا شب قدر پا قلعا کی پاس پا برچ کی بے انگریزان مشتر یو ورسر دا بیا غزر گل سے بو یو ورسر دا عبدالغفار خان باچا خان پس انچیاسی کی چیزے دلی تتلے ہو دا شیخ الہن سی مینارو دا دے باچا خان پکی تقریرو دا شیخ الہن تاریخ بیانو لو چیزے دا آزادے دا پارا کم کم جنگو نکڑی دی او دا آزادہ دا پیرنگی ورکولو دا پارا سس کری دی دا تاریخ بیان ہو نما دا اندوستان دا پارلیمنٹ یا ممبر نا تپو سکو مالددی سڑی تاسو والی دم را عزت کوئی دا پارلیمنٹ دا ممبر از دمون دا پارلیمنٹ ار ممبر آئی نیو پشرمونو پچ شئی کے پچ شئی تغر شئی دیو سینیتر چی جوڑی گی سینیتر دا دو ممبرانی پو ووٹ باندی جوڑی یو یو ممبر تی درے درے کروڑا و سلور سلور کروڑا روپے را دی او پاگے سینیٹر جوڑی پا کروڑی میں روپے دا سینیٹ دا پارا دا ایم ایم اے ووٹ خرسی دا اگا شرمی دلے قوم اور دعا کا ذلیل قوم دا تیل پارلیمنٹ ممبران چی ماہو کتا نو دا گوزر روپو جانی نہیں دا گوزر روپو دا تول آگا دا ململ کمی سنو او چاہ لنگ والے او چاہ آگا چوتے اگستے ہو او آگا دا دوان او ٹوپائی چی دین دوان کم پسارے آگا ٹوپڑائے پساروا دا دو ضرور پو جامعے دا 90 کروڑ دنیا دا پارلیمنٹ جامعے دا دو ضرور پو نوی نما ورطوی چی دا دی سڑی تاسو ولی دم رجزت کوئی نما تیوی چی ہم جو آجاد ہیں نا تخپل اندوستانی جب اکی راتا ہوئی ہم جو آجاد ہیں تو اس کا بھی اس میں حصہ ہے
دا هندوستان چې د انګریز نه آزاد کړی و نو دی هم پکې ملګری و په هغه ازادۍ کې نو مونږ یې په هغه نیت قدر کوو او عزت یې کوو. دا د نیرو خاندان اوس دا زلیل چې کوم راغلی دی وزیر اعظم د هندوستان څه نومې دی واجپایي دی که څه بلا دی دا د مسلمان د رګ و ریښې دښمن دی. نو ما دې واجپایي کله د زړه غواړي چې ورشم چې ورسي ده روژه ده په دې خلک نیسي په شاو لیکن ضروریات د روژې چې دي دا فرض دا تر اوسه پورې هېڅ سړي پېژندلي خو د ماښام تاسو انتظار د بانګ کوئ چې بانګ نه شوی روژه نه ماتوئ که چا کجوره خولې ته کوئ ما اذان نه دی شوی د روژه ماتي دپاره اذان فرض دی اذان خو مونځ دپاره دی روژه ماتي ده خو وخت لمر پرېوتو د اسمان په کناره کې شپه ښکاره شوه بس روژه ماتي اوس ملا به سجر کوي داسې پاس په کوټه به ختلي د ملا سره یو بل هېڼي وي چې دغه یې ساتلی هغه لاشتا زه بجدیګر کې وم نو داسې یو هېڼهېڼ غوندې و هغه به استاد لږ یاره یوه ورځ مې یو داسې پټاخه ووهلو څه کې خواش د هغې وجه دا وه چې بجدیګر کې به هغه ګوګو کېدو روژه ماتي ټایم دپاره هغه ګوګو کېدو نو بیا زما په وینا زه به هغه ته داسې داسې چل کړ ما به ورته اشاره وکړه چې وغږوه زه به تل نه شپه لا نه ده راختې حالانکه حدیث داسې د بی بی عایشې روایت دی پیغمبر فرمایي الله دې رحم په هغه قوم وکړي چې د روژې ماتولو په ټایم کې تلوار کوي او د بندولو په ټایم کې تاخیر کوي. بندې به بالکل په آخر وخت کې او ماتې به بالکل په اول وخت کې. دلته به سی به ګړی دو ټایم دی څه به کاغذونه چاپ شوي څه به صحیح لوی غم نو د دې وجه نه حج دی فرض ضروریات د حج پتا فرض دي چې ته به زده کړې اوس تاسو رښتیا ووایئ کلمه فرض ده په عمر کې یو ځل او ضروریات د کلمې چې دي دا مونږ زده کړي دي دا مونږ پرې پوهېږو ته چې وایه چې لا اله الا الله دا تا ایمان راوړو په دې چې الله یو دی اوس دا الله څوک دی او د ده څه شان دی د ده څه احکام دي هغه ټول په ځان حاوي دی محمد رسول الله تا اقرار وکړو چې محمد د خدای رسول دی او د رسول الله چې کوم قوانین دي او د تبین کړی دي اټول به ته په ځان حاوي دي الا به دا کلمې فرایض پوره کی دي کنیاسې کلمه خو به قرآن کې راځي که نه ومن الناس من یقول آمنا بالله وبالیوم الاخر رسول الله صلی الله علیه وسلم ته به خلق راله ویل به یا رسول الله آمنا بالله مونږ په خدای ایمان راوړی دی وبالیوم الاخر او په آخرت مونږ ایمان راوړی دی لیکن الله ورته اخر کې څه وایي چې وما هم بمؤمنین دا مؤمنان نه دي دا زباني جمع خرج کوي دا رامیان دي. نن زمونږ اسلام چې دی قسم په خدای دی چې زباني جمع خرج کوي بالکل څه چې وایي دروغ وایي څه چې وایي